آیا د مجيب ظلمي ویډیو رښتیا وایرل شوې ده کنه؟ کومه غلطه ویډیو چې ده، کومه بیهوده ویډیو چې ده، چې د مجيب ظلمي په شان یو کس په یو ښځه باندې لګیا دی، آیا دغه رښتیا مجيب ظلمي دی او که بل څوک دی؟ دوستانو، تاسو ته معلومه ده چې د ارتفیشل انټليجنس دور دی، خو بیا هم ډېر خلک دا ګمان کوي، وایي چې دا مجيب ظلمي په حقیقت کې دا کار کړی دی او د سره دا کار نو کول پکار. وایي چې شاعرانو موږ ته سرې شونډې او سپینه غاړه یادوله، خو نن مجيب ظلمي دا هر څه په حقیقت کې ثابت کړل. خو قدرمنو، مجيب ظلمي په خپل یو تازه ترین ویډیو کې ویلي دي چې دا کس، کوم کس چې دا کار کړی او دا گرفتار شوی دی، او د ده په خلاف موږ رپورټ درج کړی دی، او دغه کس اوس د مردان پولیسو گرفتار کړی هم دی. او دا هم دغه هلک بیان ورکړی، وایي چې مجيب ظلمي سره زما اختلافاتو، د دې په وجه باندې ما پیسې ولګولې، او د ده هم شکل AI generated video میں جوڑا کر رہا چھے دا سا بدنام کم. دوستانو، مجيب ظلمي بارہ کی چھے دا کم ویڈیو وائرل شوی، نو مجيب ظلمي پا خپلا ہم دے دی تردید کرے دا پا سوشل میڈیا باندے دیرو کسانو چاہ چھے مجيب ظلمي سر رابطہ کرے دا، نو حقوی ویلی دی چھے مجيب ظلمي دے خبر پروف ورکولو تا ہم تیار دے چھے دا سا نیم، بلکہ حسی اسو کرا پسی پراپیگنڈے کے بھی.